د حضور پاک صحابه کرامو پلار تیریدل. یو گودر سره شپه شوه په بخاری شریف کې حدیث دی. نو هلته د هغه ګودر په غاړه چې کوم کلی و د هغې خلکو نه یې ډوډۍ وغوښته، نو چا ولله ډوډۍ ورنه کړه. نو اتفاق ته ګوره، دا غریبانان خو نار پاتې شو، ماښامې میلو نه شو، د کلي چې کوم مشر مار وچیچه چې مار وچیچه د خلکو منډې تړړې ووالې نه جوړېږي. اخره کې سوچ وکړه، وې دا میلمانه چې کوم راغلي دی او د ګودر په غاړه دېره دی، هلکه دوی کې ګورو چې څوک دم والا شته که نشته. نو دوی له رالل، وی هل فیکم من راق، تاسو کې څوک دمګر شته؟ ولې؟ ان سیدنا لدغا، زمون د قوم مشر مار چې چلی دی، او سعینا لهو بکل ار قسم منډې موالې، خو لا ینفع، هیڅ فایده ورته نه رسوي. په دې صحابو کې حضرت ابو سعید خدری رضی الله عنه موجود و. هغه وی او مال دل را دم راځي، زه به دم کم ټیک بشي الا شابه سړی رانه مري، زر په دم واچوه. هغه ته وی مونږ خو دنه بیګا ډوډۍ غوښتې وه او ډوډۍ هم رانه کړه، د شوم پړق بچو، او اوس خیراتي دمونه غواړې، خیراتي دم نه اچو، اس بدت پتہ ولگی کہ بیگام ڈوڑے راکڑے و مفت دم میں دلا چاو، بیگام ڈوڑے نہ دراکڑے اس خیراتی دم نہ چاو. سغوالے نو روایاتو کے لگی اختلاف شتا، خواہ کم مقدار بیرت از ذکر کم، وی سلویخ گڑ چیلے برا کوئے شکرانہ و تمونگو آج دا شکرانہ زمونگ استلاح دا کہ سو پچا دم وا چلے کہ شکرانہ والا ورکا دا دا شکریہ نہ ماخوذ یعنی کہ تاثر آگے احسان کو نو تی شکر ادا کا، او دا اللہ ہم شکر ادا کا صدقہ کا، وی شکرانہ برا کے سمرا سلویخ گڑ چیلے برا کے دیتا دویم شکرانہ وائے. ایو بابا استاد جی لما شمرا وستا وی پدا دم واچا و جاری، نو دمی پی واچو نو پینزو روپے ورکلے، پا خواب پینز پا و شکرانو دے مشرانو تا پتا دا، یو روپے سلو رنے با شکرانو، او اس خبر پینزو روپو تا رسیدلے دا چی دا نسوارو غنڈم پی نکیے گی، دا نسوارو غنڈ سو تا رسیدل لسو روپو تا، شکرانو پینزو روپے دا، نو دمی پی واچو شکرانو پینزو روپے ورکلا، اما شم ٹک شو چی کورت بو تا بیا پا جڑا شو. بیا راغے وی استادیا معشوم خکور کے بیا پا جڑا شو، وی دا پینزو روپو دا دم زور ترکور پوری، تا مضبوط شکرانہ ورکا چی بیا ٹکیے گی کہ نہ ٹکیے گی. ولی دا مندنی ڈاکٹر لہو پنزوس روپے پیس ورکے، دا چار سدے گا چی لگ مضبوط تے سلبہ ورکے، پی خور والا لہو پینز سو ورکے، آبا خکار کی گی. نو شکرانہ دیتا وی سلویخ گڑ چیلے برا کے ہم مجبور و خواران وی دیر خد درب کو خود دم واچوا. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ راغے او سورت فاتحہ پہ الستلا، او لالے بے پخلے کی جمع کولے، او پاگا مارچی چلی بے چپ کولے، خدای پاک جوڑ. دا بخاری شریف کی حدیث تے گورا چی جوڑ شو اسالوی اخگڑ چیلے تے واغشتے، چی روان شو نور مرگری و توی دادی سا غلطی وکلا، اخست علا کتاب اللہ اجرن، وی دا خودے پا کتاب دے اجرت واغج، دا خودے خونکل. قرآن شریف کی خواہ اللہ تعالیٰ فرمائی وَلَا تَشْتَرُوا بِآیَاتِ سَمَنًا قَلِيلًا، اللہ وی زما پا آیاتونو پیسے مالے اجرت مالے، او تا دا خودے پا آیاتونو پا سورت فاتحے پا دم اجرت واغج، دا خودے خونکل. آگا وی نما سے گناہ خونہ دا کرے، ما پا ناروو خو پیسی ندی اغشتے، پا روو میں پیسی اغشتے دی. سرا اختلاف کی شو فیصلہ پا دیو شوا، ویلال بشو دا حضور پاک مبارک نمتا بوسو کو، کاغوی چی دا اجرت ٹک تے خو تقسیم بے کو، او کوی چی دا اجرت ٹک ندی نو بیا بور واپس بک. لال المدینہ شریفیت پا مدینہ شریفہ کی دا حضور پاک نمتا بوسو کو، آگی خوشحال شو وی ابو سعید تا تسپتا وجہ فسورت فاتحہ کے شفا دا خوڑیر خدم دے پیچھو لے.
نریس پہ جوڑ شو وے سیب دا گڑ چیلے میں دی پا اجرت کے غشتی دی دی سر سوکو دا جیز دیو کنا جیز نو بخاری شریف کے حدیث تخا حضور پاک ورتو فرمائل ان احق ما اخستم علیہ اجرا لکتاب اللہ وے بہترین اجرت خو اگر چی دا خدے پا کتاب دیو آگشتو دا خو بالکل جیز دی سو پا گناہ خو دے نا دے آگشتے پا حلالو دے آگشتے یو سالی دمی گڑے یو اجرت پہلی دا گناہ دا پنارو اجرت شو یو سالی وی سی آر چلے یو اجرت پہلی دا گناہ دا پنارو اجرت شو یو سالی ٹی وی پا کرے ورکائی دا گناہ دا پا گناہ اجرت گنائی نو دا خو تا گناہ ندکلے دم دے واچھو او قرآن دے والاس نو دا خو حلال شہر جائز دی مسلمان تا پاکی فیدہ دا ڈاکٹر سے مسلمان تا فیدہ رسائی نو فیس اخلی کا ناخلی وکیل سے مسلمان تا فیدہ رسائی نو فیس اخلی کا ناخلی نو تام یو مسلمان تا فیدہ و رسولا اگر دا جوڑ شو او دا خدای کتاب یو حلال عمل دے وکا نو پا حلال عمل اجرت حلالی جائز دی خدی کرن بلکہ یو بیم ٹکی و تا حضور پاکو فرمائیں وی اجعلو لی معاکم سحمن وی مالم پا دے گڑو چیلو کی سرا کے دا طالبانو تیم پا دے کہ دری فیدی نی چی ولی تی ایسا گختا یو فیدے دادا چی رستو خلقو تا دا معلوم شی چی گوار پا دم اجرت غشتل شکرانا غشتل جیز دی حضور پاک پاکیزان لم ایسا غشتے اس بستاسو یار دے طالبانو پا ذہن کے اسوال رازی چی پا دے بل آیت کے خدا سے رالل چی لا تشترو بے آیاتی سمنن قلیلا چی دا ما پا آیتونو پیسے ماخ لے دا لک شیرے دا خیرت لوے ثواب والے نالے نورونو دا یادو ساتے دا آیت کل نازل دے دا دی شان نزول لبلک لارش دا چی کل مدینی منوری تا نبی علیہ السلام تشریف یوڑا و حجرت اوکت نو دا حجرت نا پس پا مدینہ شریف کہلتا یہودیانو سیدل چو دی حجرتو کو اگر یہودیانو چی توراتو کت نو دا غیب پا کتابونو کی دا حضور پاک مبارک سی پتونو چی دا آخر زمانے پیغمبر بھائی شکل بیداسی بھی مبارک سترگی مبارک بیداسی بھی او گردیدل مبارک بیداسی بھی او خبر مبارک بیداسی بھی او عقیدہ بیداسی قوم بیداسی دا ٹول صفتونا دا پا تورات او پا خوانو کتابونا کیوں بلکہ دا نبی علیہ السلام صفتونا نا دا عقیدہ صحابو دا مرگرو صفتونا پکشتا والذین معاہو شداؤ علی الکفار رحماؤ بینہم تراہم رکعن سجدن یبتغون فضل من اللہ وردوانا سیماؤں فی وجوہم من اثر السجود ذالک مسلہم فی التورا دا تورات کی دا اگوی سپت نو چی دا مرگرو سپتو نیشتا دا حضور پاک و یقین نو نو دی دا تورات چی کم مولیانو اگا زمانہ کے اگید اخپلو مشرانو تا وی سیاسی مشرانو تا وی دا خودشتو نی دا خودے پیغمبر دے زکا زمان پا کتاب کی چی دا آخر زمانی دا پیغمبر کم سپتو نی دے پاکستا اگر سیاسی لیڈرانو و توی دا مذہبی مشرانو تا وی پام کوی دا خبر اخکارا نکے که دا خبر اخکارا کرے نو اس بدا ٹول یہودیان مسلمانان شی زمان مشری بختم شی سیاست لا مشری ختم شوا اوستاس و مذہبی پوزیشن ہم ختم شو دکا قوم را نٹول مسلمانی گی نو دا آیتونا پٹ کے وری زمونگ پیسو تا خطر دا زمونگ سیاست تا خطر دا لکنن چی کم نظام دی رونو ننم چی دا سمر باطل لیڈران دی دا دوی سوچ سدی دی دا علماء قدر خلقو نا پٹائی علماء بدنام کے مدرسی بدنام کے حافظان بدنام کے طالبان بدنام کے جہاد بدنام کے دین بدنام کے مدرسہ بدنام کے دے او سوچ دے دا ولی کہ چرت دا علماء سپت خلقو تخکارشی چی علماء کم حیثیت لری مدرسہ خلقو تخکارشی چی مدرسہ سا حیثیت لری او عالم سا حیثیت لری حافظ سا حیثیت لری طالب سا حیثیت لری
اسلامی سیاست سه حیثیت لري، جهاد سه حیثیت لري. کدا خبره خلکو تخکاره شي دا ټول خلق د لیډرانو ناراضي او مليانو پسې کیږي، دا هغې سیاست بربادي. هغې وی ملا بدنام کا، حافظ بدنام کا، مدرسه بدنامه کا، چې دا خلق دوی پسې نشي او مونږ پسې شي، بیا خو زمونږ لیډري ختمیږي او زمونږ سیاست ختمیږي. نو په دې وجه ملا کې نقطې راوباسي او بدنامی، عالم کے نقطے رو باسی بدنامی، مدرسہ کے نقطے رو باسی بدنامی، او دین کے نقطے رو باسی بدنامی، چہ دا خلق ملیانو پسی نشی او زمون سیاست خراب نشی. دا آغا دا یہودیانو نظریہ و سپور رانوانا دا ناغی برا تورات غایتون پٹول دا دا پیسو دا سیاست او دا خپل مشرع دا خاطرہ. نو اللہ دا آیت نازل کہ لا تشترو بی آیاتی سمنن قلیلا، دا سمکوے دا لگی غندے پیسیری اخیرت امزان لطبہ و برباد کر. دا حضور پاک سپتون اخکارکے ستاسو پا آیتونو کی چکم دا نبی علیہ السلام سپتون دی دا مپٹوے دا اخکارکے، دا دا غی پا حق نازل دی. پا دیکھے نا چی پا تاویس پیسے ماخلا، پا دیکھے نا چی پا درس تنخواہ ماخلا، پا دیکھے نا چی پا قضا تنخواہ ماخلا، پا عبادت تنخواہ غشتیش. مثال بدر کم، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام مبارک نم بے خلیفہ دے، دا آگا چی سمر کارو عبادتو کنو، اخو دا سی بادشاہی نو لکا زا منگستاسو دا بادشاہی کدا، اخو خلافت علی منہاج النبوتو دا پیغمبر خلیفہ ہو، دا آگا چی سمر کارو نو ٹول عبادتو، قضے کولا عبادت تے، جہاد کو عبادت تے، خلق تا دین رسوا عبادت تے، فیصلی دا حق کوا عبادت تے، او تنخواہ غشتی رکنا نا غشتی غشتی صحابہ والا تنخواہ مقرر کرے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا عدل و انصاف حکومت کوا عبادت تے، تنخواہ غشتی دا صحابہ دے پدے، قاضیان مقرر دی قضا عبادت تے، تنخواہ پہ غشتی دا، مفتیان دی تنخواہ غشتی دا. اسو گو رہے دا عرب و دا غٹ غٹ امامان دی لوے لوے، او دا سعودی دا مکہ مکرمے و مدینہ منورے امامتی کئی، تلاوت کئی پر رمضان کے، باقی دا تنخواگان اخلی. نو تنخواگ اشتل گناہ ندا پہ عبادت دا غی دا مطلب دے چی پا تورات کی دا نبی آخر الزمان کم سپتو ندی دا آیتو ندا خلکو نم پٹاوے دا پیسو دا خاطرہ، دا گناہ دا. نو آیت شان نزول خو اغا دے حکم عام دے گو رہے، دانا چی اغی پوری مختص دے، من پا مورد پوری اختصاص نلرو، حکم عام دے تر قیامت پوری، عموم دا حکم لیتے بار، عموم دا مفہوم لیتے بار، تر اوسا پوری قیامت پوری چی سوکم دا اللہ دا کتاب یو حکم پٹائی یو آیت پٹائی دا پیسو دا خاطرہ دا دی آیت لان دی داخل دی دا گناہ دا. دا یو طالبانو دا پارم یو نکترتو. نو دینا معلوم چی سورت فاتحہ کی شفا دا. اس بس تاسو پا ذہن کے اس سوال دا دی دا غی جواب دا لکوں. تاسو بوائے چی سیب زخو غریبیم او هر ما خام سورت واقعی لولم زخو جوڑ نشم، دا فقر خو می ختم نشم، مور می ناجوڑ دا او دا دنیا علاج می ولوکا او سورت فاتحہ پی لولم اخو ٹک نشوا او زما خو یو اجتو او سار می سور یاسین اولستا اجت خو می پورا نشم او جی امتحان می ور کرے انٹرویو و سار لالم او اٹروے کے خو ناکام شم نو کرے لساروتم چی ما تبا نو کری می لوشی او سار وقتی می سور یاسین اولست اگا اجت خو می پورا نشو. یا حضور پاک فرمائی چی سوک آیت الکرسی لولی ما خام دا اللہ دا طرف نو پدی او سوکی دار مقررے دا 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 بچو دا مال افادت بکے سیب ما خو آیت الکرسی لستے وا او بیامیم کندرو شو غلا نغلاو کلا دا دی جواب دل نرکم. دو قسم اسباب دیرونو، یو تا مادی سبب وی مادی جسمانی او یو تا روحانی اسباب وی. مادی سبب که یقین و عقیده نگواری، که عقیده و یقین دیو ام کار ورکی و که عقیده و یقین دیو ام کار ورکی. لکه مثلا دا او بیو مادی شیره دا تن دی اس دا ختمولو سبب دی زو بس کم که عقیده و یقین میں پیشتاو که نشتا دا ما تن دا ختمه. یا اور دا حرارت یا سبب دی دا گرمه زا گوتا پاکی مندم که عقیده شتا که نشتا گوتا میسو دی. یا ڈسپیرین گولے خورم
که عقیده می پشته که نشته یو مادی سبب دی مانا خواله و بس یو روحانی اسباب دی روحانی اسباب با الا فیده ورکی نتیجه با ورکی که سرسوستا کلک یقین و عقیده وی او که کلک عقیده دی نی بیا بکار نکی او داغی یو سو مثال در تخیم مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیه یو کتاب دی تسهیل المواعظ اگه یو واقعی لکلی دی وی یو ملا صاحب دا جمعه پا مانزه که تقریر که خطبه که نو دا بسم الله الرحمن الرحیم فضائل بیانو نو دا ملا صاحب پا جوش کرا دی وی بسم الله وایا چه سکار دی کی اجتی نابدل خودی پورا کئی نو یو بانڈیسی پا دی مجلس که ناس تو امیر سره و اگه چه دا واره دل خوشحالش استاجی خدای دا سر خو کا دم خود راتا و خو خود دیر لیٹ تے و خو خود بیام خدا نو اچھے بمانزل راتا نو لار کے دریابو پا دریاب بکشتے کے راتا نو کشتے لے بے اجرت ورکو مزدوری بے ورکولا نو کری بے لگے دا نو چھے دے طرف نا لار دا خو عجیبا دم راتا استاجی و خو بس اس با بسم اللہ وے استاجی پا کے دام و طویلیو چھے کہ پا دریاب پوریوزی بسم اللہ وے نیخ پوریوز اخپا بدنے لم دیگی استاجی شکر دے دا خو کری بلاک پیسے مانا کشتے والا خو بس چھے دریاب تورا سے دوے بسم اللہ الرحمن الرحیم او پا دریاب ورگٹ شو چھے ورگٹ شو نیخ پہ پورے وات لکا پزمکا جسڑی گردی واقعی نے سپلے لمدہ شو نیخ پا لمدہ شو اس چھے پا دریاب رازی دی طرف نزی اگر طرف نرازی بسم اللہ ہوئی او نیخ پیزے او نیخ رازی خ پہنے لمدے گی نو یو ذلے دے استاجی لڑوڑے اکڑا دی ملا سیب لہ تا لڑوڑے کم ما سر بازے نو دعوت قبل السنت تیرے رخن نو ور سر روان شو نو چے دریاب غالی لو رسید اللہ استاجی بریکونی و مدرے دے ہم اقتدی و تے استاجی رازہ کن ولی دے بریکونی و وی کم خواہ وی دما کور خود دریاب نپور غالا دے وی سبرو کا چی کشتے خوراشی کن وی پا کشتے سکے وی پا سکی بزو وی استاجی چی تا ماتا دم خولو چی بسم اللہ وائیو پا دریاب پیک دلم دیگی بنا نو آقا دم وائی کن چپ شا سرکوزی آک منگر کے ازمون خلی ندی گوری پام کوا دا کارو نکے وی استاجی تا ماتا دم خولی دے او زخو مقا دم وی بونیخ پی پوری وزم ہم اگر بسم اللہ ویم او پوری وزم را پوری وزم پا میں نلم دیگی استاجی وایا لرے شاہ منگر کے اس تا ترین دریاب تا ہوگو دا سی او نکی گوارے دوارا سر پا باز شو ام مقتدی و تویزد نمخ کے کئی گم ترا لاس راکا کزی ڈوب لم مرازا و کزی ڈوب نکلم نو رازا را پسے مقتدی مخ کے چو بانڈی سے استاجی نے لاس نیولے دے اپی نیک روان دی دا اگر تجربہ دا مخ کے نحاصل دا انیغ روان دی بسم اللہ وی پا عبود آسی روان دی لکہ دزمکی پشانتے او استاج جی دا خپید آسی رپی گی را رپی گی جی خدا خیر پکی واج رو رو پسی روان مولانا اشرف علی صاحب لکلی دی چی چاہم دم دیدین حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو زمانہ کے لخکرے ہو لے گا دا لخکر مشر حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کہ دی سنگا لا اس کشتے نشتا اخو سمندر دریاب دے دی پا دی غالہ ادری دل چے خدا پوری بادشاہ کافر دشمن پورے غالہ دے اس بس سکے گی سو کوئی واپس زو حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ ورطوی پا دریاب ورزو پا دریاب سنگ وردی دا کو سو زر فٹو بدی دا سکے وے گو ریز پی ورزم کزی ڈوب کلم تاسو مرازے کزی ڈوب نکلم پورے وطم رازے را پس
نو حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ پا اسبان دی پا وروانولا او نیک دریاب تا ورو رسید او دریاب تا وی دریابا کتا پا خپل حکم چلے گی در علم ڈوب میں کا او کتا دا اللہ پا حکم چلے گی نو دا اللہ دا رسول دا خلیفہ دا حضرت عمر دا فوج جرنیلے او دا اللہ پلار کی جہاد دا روانے چی مماخ پیتم رو نرسے او کپا خپلو کم چلے گے چیسے دیکھو خی کوا اس نے پندہ ورکلو پی ورہ گے اس پا دریاب دا سے روانو دا سے لکا پزمکا چی روانے او چی فوجو قتل تول لکھ کر ورپسے شو پیادہ دیو که اسونا دیو کو خان دی پا دریاب تول لکھ کر دا سے روان دی لکا پزمکا چی روانی ندا چاک پلم دا شو ندا اسو دا اوخ سم لون شو یوخ پا دا چالم دا نشو پوری وانتا دا دویم مثال دریم امدل درکو مصر فتش نا مصر گورنر پا غدا مانا که حضرت ابو عبید ابن الجراح رضی اللہ عنہ نو مصر کی دا چکم دریاب دی دریائی نیل دی با کال کی اوزر اللہ پورتا کی دا او دون بروچت شو چی دا کلی بیغر کاؤ مصر بیغر کاؤ نو دا اگوی یو خپل رسمو یو طریقہ وا اگوی با یو خشتا جینےو کا تخکل پٹول مصر کی چی با تخکل جینے نو اگوی تا بے کالی وا چول او خشتا جامی بے وطا وا چولے نو چی دریاب بروچت شو نا جینے بے پکی ورو گردون چی جینے با دریاب تو رسی دا دریاب بخکتا شو دے طریقہ وا رواج چی دا حضرت عمر فضا مانا کی دریاب بروچت شو ابو عبید ابن الجراح رضی اللہ عنہ تخلقوی چی دمون خدا غرسم جنہ بور غردو دریاب بکینی گنی نکینی وی پام کوی جنہ ورون غردوی وی بیا وی صبرو کے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تے خط رو لے سڑی رو لے حضرت عمر سے بیا دونا چٹ ورک او اڈریو کچی جنہ ورون غردوی دمادا خط ورون غردوی دریاب چی خط رو رسید دریاب داسی پا غردانگو دے سر ترا خطلے دے او بزیاتی شبی دی او قریب دی چدا مصر گر کے او خلق دی صحابی تا لگیا دی گورنر توی سیب یو جنے با قربان کو ٹول دنیا کو ببچ شکن گنی دا خدا ٹول مصر اڑی اگوی نبا کوی داس دیکی خطرہ اورا سید چی خطرہ اورا سید دریاب رو چتے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دریاب تا خط لکلے دے اللہ اکبر اے دریابا کہ تپا خپل حکم چلے گی چی سا دی خوخ ہی کوا جنے نا در غرزو کہ ٹول خار گر کے اوکار سکے خوخ دی خپل دا او کہ تا دا اللہ پا حکم چلے گی دا دا اللہ دا رسول خلیفہ ما دا چٹ میں درو لے گا دا خط میں درو لے گا چی دا خط درو رسی چی فورا نخکت نشو بیا روچت نشے اخط دریاب تاو غرزو دا سکنڈونو پیسا دریاب لان دے لاو او تر اغا چی دا دریائی نیل لان دے تلے تر ننا پوری بیا پا آگئی کہ سیلاب ندر آگلی بیا ندر آخاتلے دا والی دا آگئی یقینو دے یقینو او کلک عقیدے و بل مثالم درکو دے دلائل الخیرات یو حضرت نکلے درود شریف پاک نبی علیہ السلام باندے جمع شوید اگر آغیل لکلو یو سو وجه خیا وجه دادا وی پلارا روانو یو زنگل تلارو وی پاگا زنگل کے تگی شمو بنشتا وی یو کوی باندے میں نظر پریوان چی ورلم امی کتل کوی کی او بشتا برقنشتا بیر پریشانم چی خدا ادا بسکے گی وی دیکی یو جینے وگڑ چیلے سرولے اجینے رالا کاکا جی خیر دی ولی میں بچے دا تن دے مرم تگے او بنشتا وی دے کوئی کی چھے او بدی میں بچے او بخوشتا خو بورقا نشتا وی کاکا جی دا لراو باسم اما وی راو باسم وی اما شوم جنرال دا کوئی پا غانو درے دا او صدامی وی او پا کوئی چپ کلے وی او برو رو چتے دے خلی لراو رسید کاکا جی سکاو با وی ما پلپ ہو باندے او برا واغشتے او مو بوس کرے وی بے صدامو وی او چپے کا او بوی خلاب یال آلے جنہیں میں دا متکلہ کونے او بچے پہ رہے او کا فرشتے دا دے سے چلو وی نزخو انسان ہے مو دے انسان لورے دا دے سے لوبا اکلا
وی دا خو یو استاد جی نما یو دم اوریدل دے یو استاد جی تقریر کا پا تقریر کے دوے چی سوک سق اسما جت لری نو پا نبی علیہ السلام مبارک دے درود شریف وائی اللہ بے جت پورا کئی نو چی زما سا جتی نو زا پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم درود شریف وائی پورا کی توسل دل درود شریف میں وہ چپ میکڑے نو بسر لرا لے توس کرے بیا میں درود شریف اوے نو بس ویخ للار او دا جنے دا عقیدہ نو روحانی اسباب کلک عقیدہ ہو زی او مثال خپل در کو موس زمان پا دیو مردو کے یو حضرت دا جی عباس سر تعلق سید احمد شیع نو فرمانا جی سے بھی تپتا دا غیر پیجر رحمانہ جی سے بے پیجن سید احمد شاہ نمو خدای دیو بخی اس وفات شوید دیو مرضو دا دما چی شمدی دعا قید بلکل دی جماعت کی دا تناستیم اگا با یا صدام اچاو پا خلکو نو طریقہ بے داوا چی اگا با اور بلک چاڑا بے پکی کے خوانا اچاڑا با سرشو دمون بابا جی لبراتا پا اگا بے دا دم اچاو دمون والا دوراوا او مونگ تے طالبانی ٹول را وستو وی را شیو گو رہے کسو دم منے نا نو را شیو وینے چھے دم ثابت تے وکننے ثابت نو چالے کی خو دا پاور کی تک اسرا شو نو چھے دا سے رنگ بے بدل شو نا آگا دم بے پیوی آ چالے بے پا جب راخ کا پا دی خپل جب او تاسو پا خدا یقینو کہ چھے دی جب بے دا سے سرخار اکڑا یو سرخ بے پی لگی بے اکڑا لگی بیا بیا اگا چالر آواغشتا گرم چالر پا دی پندہ بے مگلا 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 دیر سات نا پندہ بے آواغشتا دا مریض پا دا کنڈے بے کے خواد زور بے ور بابا جی دا منگ پا دی خلکی رومال نیولی سادر ما ادا ولی وی دمرا تورا کرا دن نکی جدا وجود می دن نسو دی بیا بیا روز نیم پس دا اگا زین او برا روانش نسا مودا بے اخ پی خیوے اگا با پی کال پس یو دا دم اچو نو ما و توی سید احمد شاہ صاحب تا میں دے اجازہ مالا راکا وی دے رکھا دا نو یو ٹکی راتا ہو خو وی دا دا جمعی پش پا پینزہ سوا کرتا ہوا ہے چی دا اجازہ دے پخشی امی پخکلا نو بیا والا لانو نو چی لانو میں اس اجازہ دم اجازہ راکا نو اور بلکو چاڑے پکے کے خوانا اچاڑا سرشوا دا سی سرشوا چی رنگی بلکل بدل شو اچاڑے راواغشتا آگا دمی پی چپ کرے او چی جب اکرے پا دی اخپل جب ایدا سی او کشور کو دا سی لگی اکرل دے جب کینا پی سر اسی لخار یا اکرے چی لگی ایسنگ اکرل نو مال اچاڑا راکلا حضرت دغل تکین اچاڑی مال راکلا وی والد اب دم پہ واچھا وہ اجازہ میں درکلو پہ جب راک آگا چھے ما دا چڑے اگا رنگ تاو قتل اگو تک اس روا انو زغلشم میں پخپا راک آگم وی نگوارے کا پخپا دے راک کا اس دل اخپس وزائی لاول با پہ جب راک آگے ہو گورا ماتا چھے جب راک کا اغیدہ سی لوگیو کل جزتے اخواشو ما دا غدا آگا جب دا آگا تاو نو یرے دو وی پہ جب راک آگم میں کاکا پہ جب نہ راک آگم زمانگ دا خلقو خدا غیہ و جب دا دینہ دے خلاص کرو بیا بس کرو پخ پا بڑکی میں دکھ اخ پہ اس وزو لکھو علاج بولو کو کرو ٹنگا شو خو دم بس دشی ما تیوی لاول با پا جب راک آگے چی میں یقین دے مضبوط شد آگے نا پس با پخ پا راک آگے پا جب دے رانخ کلا نو گور اخ پہ لیا ہو نس ما و تیوی خدای دے دا سر خو کارو دا دم زدہ کوم دا خدای دے سوک دے چا دردون آگارو خن کی نا ما دا چا پا دردون سوز منگل جا بس وزے ٹنگ و تولا ٹنگ نشم وزے ما وی دا س مصیبت تو جب میدان پا قرآن کے اتنا پا حدیث کے جب جب چالا راکا ما تے مولا سڑے وی گورا دلائل پلوے خود دم با الستا مضبوطی گی چی یقین دے مضبوط سی و پا جب راکا گی میں پا جب نہ راکا گی او دا اللہ گوا دے کلا لاجیر تا پتہ ہی سید احمد شاہ سے او بالکل دا گوا پا کبل را گی اگر با بالکل تک سرک لو جب لے بے کلس ورکو پا پندہ بے اگر گرم چالا راک کلا دا روحانی اسباب عقیدہ و یقین غوارے نو سورہ یاسین حضور پاک دروغ نوی الصادق المصدوق رشتونی پیغمبر دے خلے موتا رشتونی وے او عوامو دا پیغمبرین مخ کی وطا صادق وے رشتونی ذات دے دروغ نوی سورہ فاتحہ کی شفاشتا
سورہ یاسین ستا حاجت پہ اللہ پورا کئی، سورت واقعہ و ستا فقر فاقہ خدے ختمی، آیت الکرسی و اللہ و در لسو کدار مقرر کی، خو کلک یقین و عقیدہ غوارے روحانی اسبابو کدا شر. نو قرآن شریف پہر توگا دا فیدی کتاب و دا ہدایت کتاب منتظان لرے کرنے کہ تحفظو کہ وہ حافظ شد قرآن شریف دا خوزان لبرکت، او که علم دا قرآن دزده که علم خود ضروری ده چه عمل پیو که رون واقع کتاب ده چه قسم ده دا دوار و جهان و مبارک سردار سمر لوی شخصیت تیر شوید لوی شخصیت چه دا امت سفارش بکی او پا امت که دا اغی خلق و سفارش بکی چه کم گناه کبیره والا ده شفاعتی لی اهل الكبائر من امتی چه کم گناہ کبیرے والا دی وی داغی سفارش بکم نبی علیہ السلام فرمائے او سمر الوی نے کہے دی او سمر الوی سوابو نے دی، لیکن قسم دے کہ حضور پاک دا قرآن نزان مستغنی کری زان قرآن تا محتاج گرن لے دی او دا قرآن شریف تلاواتے کری دی. بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ویٹو لشپا با نبی علیہ السلام مبارک ولالو دا قرآن شریف تلاوات پہ کرو او جلل بے وسرا ولی جوفی ہی عزیز ان کا عزیز المرجل وی دی سینے بے دا سے غرار کلو کاؤ لکا کٹوے چے غرار کئی او دمرا اگت تلاوت بے کاؤ قیام بے کاؤ چی حتی تورمت قدمہ حدا خپے مبارکی بے پڑسے دے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بدش پے تلاوت کاؤ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بدش پے تلاوت کاؤ، یو دل حضور پاک مبارک سار دوارو توی ابو بکر بے گا پتا تیر شم تا خوڑیر غلی غلی تلاوت کاؤ. وی قد اسمعت من ادا اللہ رسولا کم ذات چیزا ما پٹے پٹے اوری اغتا ما ورول کول ما پٹے اوری گئے ومرا وی تا خودے تیز تلاوت کاؤ وی دا اللہ رسولا وی ادم راوی خولو شیطان میں شڑو نبی علیہ السلام و تدونا فرمائل چی نا دشپی خوب کوئے عبادت مکوئے تک تا وی سا خوب کوئے خوئے عبادت مکوئے ومرا تلگا واسخہ تا کچھ معذور تا مریض تا بیمار تا ادتا تکلیف نی. ابو بکر تلگا وادو چت کا سوک ویختی چھ ووری چھ اگوی تا فیدہ ورس. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بدا قرآن شریف سونا تلاوت کا بیت اللہ شریف تا ننوت دا دو رکاتو نفل نیتو تڑا پا دو رکاتو کی دو دل قرآن شریف ختم کرے دے او دا قرآن دا پاسد سا ختلے دے تلاوت کئی او ڈاکوان باغیان پہ ورلل نو خلق کوٹے تا منڈکی لا سن پورتا کی اگا وی وی لکسین چی حابیل باندی قابیل غزار کاو اگا سوی ما انا بباسط یدی الیک لی اقتلکا انی خاف اللہ رب العالمین لئیم بسطا الی یدک لی تقتلنی کتا ما باندی لا سوچتے ما وجنی ما انا بباسط یدی الیک لی زتا نوجنو اللہ نیاریگم کہ تاسو ما وجنے قرآن نا پاسم قسم دے دا قرآن شریف دا پاسے شہید کا او وینے پا قرآن پریواتا اگا قرآن اسم پا ترکی استنبول کے پروت زمان اکابر آئی ما حضرت امام شافی رحمت اللہ علیہ نمکی مکرمین مدینی منوری تا سفر کئی شپاڑ سرز مزلی کردے دی شپاڑ سرز پا شپاڑ سرزو کے شپاڑ سکر تا قرآن شریف ختم کردے دی زمونگ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ صرف پر رمضان کے بے یوش پہ تختم نہ کول یو ختم بے پتراؤو کے کو او دویم ختم دا تراؤو نا پس بے دو رکاتو نفلو نیتو تڑو نو پا یو رکات کے بے یو دل قرآن شریف ختمو پا بل رکات کے بے بل دل قرآن شریف ختمو. امام احمد ابن حنبل دا قرآن شریف دا مخد دوری خوڑا لے وے پا کولو یو ظالم بادشاہ والیو نو پا کبیس باندی بھی نا پریواتا نو امام شافی سے بے استازو اگو والا استاز رو لے گا احمد ابن حنبل توی زما شاگردہ دا کم کمیس باندی که دا قرآن دا مخط پا درو والے شے بے استازوی نا پی پراتا دا کمیس انو اندی دا مالا پا توفہ کی رو لے گا توفہ کی رو لے گا اگر دقا سے غن کو امام شافی سے بلے پا توفہ کی رو لے گا امام شافی سے پتا چاوی پا دے سکے دا خود اوینو کمیس دے وی زما شاگرد احمد ابن حنبل دا قرآن پا یو باب کے پدے والے شوے دے پدے کمیس اغوی نا پرتا دا زما وسیعت تا دے چے مالا کفن را کئینو مالا با پدے کمیس کے کفن را کئین. قرآن دیر بہترین کتاب دے قسم دے دیر دا عظمت کتاب دے منگ سر خدیب دیر لوی احسان کردے دے چے دا قرآن گندے دا ہدایت یو لو یہ سر چشمہ منگ لاللہ را کردے دے
لیکن رونو گور یو خبر اخیری در تویم تلاوت دا قرآن شریف شکر دکی گی جماعتونو کی پا مدرسو کی پا کورونو کی الحمدللہ حافظان دیر دی عالمان دیر دی ترجمه کی گی یو حق دا قرآن شریف پاتن نمون ساس دا طول پا نارکت رو حق سره دا قرآن نظام زمون پا دی وطن کی نشت قرآن کی اللہ فرمائے سارق و سارق تو فق بایدی ہما غلق لین لاس پریکے ازانی تو ازانی فجدو کل واحدت من ہما مئت جلدہ زناکار سڑی دی خزدہ او ناوادکڑی دی سنگ سارے کے ولکم فی القصاص حیاتن سوک چا عمل کل قصاص دی واخلے اللہ وی پدی عمل شتا نشتا نظام دا قرآن شریف نشتا ملک زمونگ پاکستان جوڑ دے لدے پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ قسم دے دے لنے جوڑ چی پولو ندے پکی جوڑ شی پولو نہ ہمونگ لانگریزان ہم جوڑو دیلا ندی جوڑ کے سکولو ندی جوڑ کے سکولو نہ خوانگریزان ہم جوڑ کرے دی دیلا ندی جوڑ کے منگ بس سڑکونا جوڑاو سڑکونا خوانگریزان ہم جوڑ کرے دی دیلا ندی جوڑ کے اسپتالو نہ خوانگریزان ہم دور کی منزو نہ کل انگریزان ہم دور کے کیدل او سم دا امریکی کی منزو نہ کیے گی حجو نہ پا انگریزان ہم دور کے خلق کو او سم دا امریکی برطانی نہ خلق حج جزی روجو باندے غیپا بندی نوالا گولے حسن پا امریکہ و برطانی کی خلق روجی نیسی وہ قرآن محکوم و فیصلے پا قرآن نکے دے نظام دا قرآن نو نظام دا انگریز پلو او قرآن قانون نو قانون دا غیخ پلو نو دا مونگ مشران و قربانے دے لورکنے دا خدو نا پا کسی نے پریشوے او علماء کرام بربن دا اور بٹو تا غردو لشو او علماء کرام انو پوریو تلیلی شو سزاگانے ورکنے او استاس و مشران زمونگ مشران سمر شہادتون پکیوش سمر حجرتون پکیوش دیدہ پارا کہ دیدہ دا سے ملک مونگ جوڑ کچھ پا آگے کہ دا قرآن نظامی لیکن تر اس پوری زمونگ مشران مونگ آگے دا قرآن نظام پسی پستر گوڑان دیو دا سے دکھنا نو دا محنت بکاوے خصوصا دا محنت دا الیکشن پا وقت کی پکار رازی چکم عالمانی صالحانی او قرآن والا خلقی چی خدای زمون مشران دقا سے خلق جوڑ کی اللہ دا قرآن نظام زمون پا وطن کی را گئے نظام دا قرآن را غیر سبا ٹک تاکی جی پیٹرول گران شو دا خدای عذاب دے عذاب دے قہر دے جی گیس گران شو دا خدای قہر دے جی ڈوڑے گران شو دا خدای قہر دے سیلابون را دل من قرآن تا شاکڑے دا خدای قہر دے که من قرآن تا مخ کرے قرآن یواز تلاوت لخدای ندر آلے گئے دا دیر عالمگیر کتاب نو عرصہ با زمان ٹک ٹاکش نو محنت بم کو دعا گانے بم کو رب العالمین دی زمان پا دی وطن کے دا قرآن و دا سنت نظام راول نو زخو حافظ سے تخراج تحسین پیش کم قسم دے دیر میں تزل خوش آلے دیر زیاد دوم رلوی خدمت پینز پانزوس کم و بیش ما شمان دا بستاس و مخ کی اس پٹکی اترے پینزا پزن ما شمان پا دی مدرسہ کے فارغی دل دا سو والا خبر نا دو کسان سو او دا سٹول یو پا اوبر کی او دل نمی دا ہر کال دقا سے فارغی گی اللہ دا حافظ محترم حضرت مولانا حافظ عبدالسلام سے پا عمر کی برکت پیدا ہے اور ادھا چی سمر رونا دی وسر کومک کئی مدد کئی ادھا دوستان وسر تعاون کئی او ادھا چی سمر مدرسین دی قاریان دی سوک وسر تعاون کئی سوک و تا دعا گانے کئی اللہ دے غیرم دے دنیا و خیر خیر و برکتوں نہ ورکے